افغانستان د اسلامي امارت بیا واکمنېدل 3 کلن شول. اسلامي امارت 3 کاله وړاندې په همدې ورځ وکولی شول چې جمهوریت نظام سقوط او قدرت واک په لاس کې واخلي او د افغانستان په جغرافیه باندې یو ځل بیا حاکم شول. دا 3 کاله د اسلامي امارت په نړیوال سټیج کې بیا د مشروعیت لپاره یو څه له خنډونو څخه ډک کال و. تر اوسه پورې اسلامي امارت په نړیوال سټیج کې د یو مشروع دولت په توګه باندې نه دی رامطرح شوی. څرنګه کولی شي چې اسلامي امارت په نړیوال سټیج کې د یو مشروع حکومت په توګه باندې رامطرح او نړیوال ورسره تعامل ته په رسمي ډول راودانګي؟ افغانستان راتلونکی څه ډول دی؟ د افغانانو لپاره سبا څه ډول ده؟ څه احتمالي سناریوګانې د افغانستان لپاره منتظرې دي؟ دا او دې ته ورته نورې پوښتنې د نن شپې د آریانا او آریانا نیوز شبکو په نړیواله په ځانګړې مناظره کې د ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره مطرح کوم. په لومړي کې مولوي صاحب تاسو د کابینې محترم غړي او همدارنګه د هیواد مطرح چیرو ټول په تالار کې ښه راغلاست، هر کله راشئ. ډېره زیاته مننه مولوي صاحب. بحث به شروع کړو. لومړی دا چې 3 کاله وړاندې تاسو پر همدغه ورځ یو ځل بیا له 20 کلونو یا 22 کلونو وروسته د کابل کې قدرت په ګدۍ باندې کېناستل. دغه 3 کاله تاسو لپاره څه ډول کلونه ول؟ الحمدلله وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا صدق الله العظيم. دې کې شک نشته دی چې تقریبا 3 کاله مخکې د افغانستان اسلامي امارت د 20 کلنې برحقه مبارزې جهاد وروسته په افغانستان باندې حاکم شو. البته په دې 3 کاله کې موږ په خپل ملک کې سیاسي او اقتصادي لاسته راوړنې لرو الحمدلله. لومړي قدم کې د موږ دپاره غټه مهمه لاسته راوړنه دا ده چې د افغانستان ټول اکثریت قاطع خلک هغه مسلمانان دي. زموږ نه د اسلامي نظام غوښتنه کوي او د موږ 20 کلنه مبارزه هم د همدې دپاره وه چې اشغال پای ته ورسیږي او په نتیجه کې یو سوچه بشپړ اسلامي نظام په افغانستان حاکم شي. مونږ الحمدلله په دې تیر 3 کالو کې د یو سوچه اسلامي نظام خوندان یو. دا د مونږ دپاره او زموږ د ملت دپاره تر هر څه نه مهمه لاسته راوړنه ده. د اسلامي نظام تر څنګ د اسلامي نظام د سیوري لاندې یو بل مهم نعمت چې افغانانو ته الله پاک په دغه 3 کاله کې ور په برخه کړی دی د اسلامي امارت له برکته هغه یو بشپړ امنیت دی چې زموږ ټول وګړي هغه که هر څوک دي د هر قشر سره تعلق لري، که علماء کرام دي، که د پوهنتون استادان دي، که زموږ ملي تاجران دي، که عام وګړي دي، که سونه دي، که شیعه دي، حتی که دلته سیک او هندوان اوسیږي، ټول له امنیت نه یو قسم برخمن دي. دا زموږ بله مهمه لاسته راوړنه ده. او د دې تر څنګ الحمدلله چې موږ په ملک کې اسلامي نظام راوستلی، امنیت هم راوستلی دی. په دا 3 کاله کې موږ په دې اکتفا نه ده کړې. اسلامي امارت همداسې ناست نه دی بلکې د دې نه وړاندې موږ اسلامي نظام دپاره په سیاسي میدان کې او په اقتصادي میدان کې مهمې لاسته راوړنې لرو. درست. په هغه باندې به بحث کوم مولوي صاحب. د 3 کلونو کې د خلکو د رضایت بحث هم مطرح کیږي. څه فکر کوئ څومره خلک له 3 کلن مزل څخه راضي دي؟ تاسو ګورئ که چېرته ولس څوک په خوله باندې اقرار کوي هغه خو د هغوی خوله اقرار دی. متفرقه مرکې چې د هر چا سره کېږي ولس د رضایت څرګندونه کوي. خو لیکن زموږ د 3 کلن حالت په دې دلالت کوي چې ملت به زموږ څخه خوښ او راضي وي. ځکه ملت ما مخکې وویل چې مسلمان دی د موږ نه اسلامي نظام غواړي، نو چې نظام هم راوستلی داسې نظام د 20 کلن جهاد په نتیجه کې موږ نه ده راوستلی چې نیم به کفري وي نیم به اسلامي وي او ملت به په نتیجه کې ناراضه وي. دویمه دا ده چې موږ په ملک کې امن راوستلی هغه ملت ته چې په دې کابل ښار کې به ټکسیوان د سورلۍ ولنه مطمئن نه و چې که زه دا بګرمۍ ته وړم په کرایه باندې ما چېرته ونه تښتوي.
او د سورلۍ والا به له دې نه مطمئن نه و چې ټکسیوان مې کومه خوا ته اختطاف نه کړي. نو چې نن ټکسیوان د سورلۍ ول نه یېرېږي، سورلۍ ول د ټکسیوان نه یېرېږي، د ورځې د شپې فرق ورباندې نشته، د که یوه بجه ته ووځې هم ټکسي والا تا رسوي یو ځای ته، نو دا ملت به څنګه زموږ نه راضي نه وي. نو د زموږ حالت داسې دی چې ملت الحمدلله موږ په دې مطمئن یو چې موږ نه راضي او خوشحاله دی. مولوي صاحب په تصمیم نیونه کې دغه خلک چې تاسو باور پر دې لرئ چې دا له تاسو راضي دي، څومره تصمیم نیونه کې دا خلک شامل دي؟ لومړی خو دا چې موږ خپله اسلامي امارت داسې نه دی چې موږ ځان جدا وبولو ملت جدا وبولو. موږ داسې خلک نه یو چې موږ په غرب کې یو ګوند جوړ کړی دی یا په شرق جوړ کړی دی، بیا افغانستان ته راغلي اوس په افغانانو موږ حکمراني کوو. موږ په همدغه ملت کې رالوی شوي خلک یو، موږ هم د دې ملت بچیان یو، د دې ملت ورونه یو. اسلامي امارت څه؟ د افغانستان مومن ملت، د افغانستان مومن ملت څه؟ اسلامي امارت. اسلامي امارت چې کوم تصمیم نسی باید داسې نه وویلی شي چې دا تصمیم کې د افغانستان وګړي برخه نه لري. موږ تاسو ګورو چې امیرالمؤمنین صاحب عملا په ټولو ولایاتو کې د علماو او د مخورو مشترکې شوراګانې جوړې کړي دي. علما کرام او مخور په مرکز د کابل ولایاتو کې دغه علما کرام زموږ مخور دا د مشکلاتو په حل کې خپلو مربوطه مسؤلینو ته مشورې ورکوي. دغه شوراګانې زموږ مستقیما امیرالمؤمنین صاحب رهبري کوي. دغه شوراګانې کولی شي چې د ملک په مهمو مسایلو کې امیرالمؤمنین صاحب ته مشورې ورکړي، والي صاحبان ته مشورې ورکړي، وزیرانو ته یې ورکړي، موږ ته یې راکړي، هر چا ته یې ورکولی شي. او د دې نه علاوه موږ والي صاحبان چې دي په ولایت کې داسې نه دي چې د دوی ملاقاتونه صرف د خپلو محافظینو د رئیسانو سره وي. زموږ د ولایتو د والي صاحبانو د ولسوالانو کار دی ملکي کار، د هغوی تعلق دی د ولس سره. هغه د ولس د علما کرامو، د قومي خلکو، د پوهنتون د استادانو، د دې خلکو سره دوی ملاقاتونه کوي، د هغوی مشورې اوري. تاسې زموږ یوازې قصر سپیدار چې موږ نمونه درته پیش کړو، تاسې تعقیبوئ چې موږ څومره ولسي ملاقاتونه لرو. آیا دا ملاقاتونه زموږ یوازې د طالبانو سره دي، یوازې د امارت د خلکو سره دي؟ موږ د علما کرامو سره ملاقاتونه نشته، د قومي خلکو سره نشته، د پوهنتون د استادانو سره نشته. دغه سیاسیون چې دلته په دې مجلس کې ناست دي، تاسو پوښتنه ورنه وکوئ، د موږ سره اجتماعي انفرادي ملاقاتونه نشته او د دوی مشورې موږ نه دي اورېدلي. نو هر افغان په جرأت باندې کولی شي چې اسلامي امارت ته د ملک په تصمیم نیولو کې مشوره ورته ورکړي. اسلامي امارت به په ورین تندي باندې د دوی مشوره اوري. مولوي صاحب یو څه خلک بیا وایي، عام فکر چې وایي، هغه دا وایي چې کله چې د وزارتونو تر شا پورې ځي هلته بس د رابطې را مطرح کېږي چې د دننه باید رابطه وشي او تا ته اجازه درکړل شي. دغه مسئله بیا څه؟ دې کې شک نشته دی که چېرته ځینې امنیتي ستونزې خامخا وي، که دا مسایل نه وای، زه په دې حسن ظن لرم چې زموږ د امارت مرګلو به ټولې خپلې دروازې خلاصې وای، یعنې داسې به خلاصې وای چې پوښتنه به نه کېدلی چې ته څوک یې، چېرته ځې. نه خو دفتر معلوم دی، زه افغان یم، دغه دفتر ته راغلی یم، خپل مشکل مطرح کوم. اوس زموږ رابطې چې دي، نو داسې رابطې نو نه دي چې نمبر مرک دی. زموږ نمبرونه دومره عام دي چې د افغانستان د هر ولایت، د هر ځای نه، حتی د جوزجانو د فریاب د سرپل نه موږ ته خلک ملاقاتو ته راځي، نمبر هم عام دی. هغه د رابطې ترتیب داسې وي چې په هغې کې مراجعینو دپاره سهولت وي. یو څوک رابطه کوي، نوم د هغې اخیستلی کېږي، موضوع یادولی کېږي، هغه ته خپل لیست ورکولی کېږي. موږ معمولا ملاقاتونه روزانه تقریبا 8 حتی تر 14 پورې غیر د خپل د دفتر نه، دا زموږ عام عوامي ملاقاتونه دي. نو چې چاته موږ د ملاقات وخت وي په چوکونو کې چې کوم ځایونه پرې موږ دفتر پرې ټولو ته د هغوی نومونه ورکړل شوي وي، هیڅ مشکل ورته نه وي، فقط د نوم پوښتنه کوي، نور روان یم داسې وخته. نو نه یې وخت ضایع کېږي، نه ګرمۍ ته درېږي. اوس که دا خلک بغیر د رابطې راځي، نو خو پرواز کې به 100 کسان هم راځي، 200 هم راځي، نو دا جزان به بیا ګرمۍ ته ولاړ وي. او زموږ په دفتر کې تاسو ته اطمینان درکو، ریا کریم کې مقصد ځکه نه دی چې زموږ دفتر د بیت المال دی، هلته که چاته سهولت وي، نو دا خو د ملت خپل حق دی. دې کې به موږ په ملت باندې څه احسان واړو، خو د مسلمانانو د اطمینان دپاره زموږ مراجعین په نور امارت مسؤلینو باندې موږ حسن ظن کوو چې ټول به همداسې کوي چې چېرته په داخل د افغانستان کې کار کوي. زموږ مراجعین داسې نه دي چې هغه راشي باندې د ونو سیورو ته په ګرمۍ کې ناست وي. سیوره خو وي، خو بیا هم یو څه ګرمي وي. نه، زموږ په هغه حال کې زموږ مراجعین کینی چېرته چې
زمونږ عام مجاهدین چیرته چې زمونږ عام ترتیب دی یعنی د ایسی نظام د یخوالي نظام لکه چیرته زمونږ په دفتر کې وي د مراجعینو دپاره هم همغسې سهولت موجود دی نو دا رابطه خو د مراجعینو په ګټه باندې ده ځکه خو په سهولت کې به ناست وي بې تکلیفه به راځي او که چیرته عام خلک همداسې روان وي دوی ته به تکلیف وي خو بیا هم په داسې صورت کې چې چاته ایمرجنسي او عاجل کار پیدا شي د هغه پیغام ته دروازې راورسیږي زه فکر نه کوم چې څوک دې جواب کړي چې تا رابطه نه ده کړې خو دا ناخواسته چاته یو امنیتي پیښه هغه شوي د هغې خامخا عاجله پوښتنه کیدلی شي مولوي صاحب تاسو هر کله وایي چې د خلکو په ملاتړ سره مو حکومت نیولی دی او د اسلامي امارت هر چارواکي همدا خبر مطرح کړي خو دغه معلومه نه ده چې د کوم میکانیزم پر اساس باندې مو دغه ملاتړ خپل کړی دی د خلکو څخه د افغانستان اسلامي امارت خل مخکې ما درته وویل چې د پردي ځای نه راغلي خل نه دي دا د همدغه افغانستان خل دي خو د افغانستان خلک له هغه تاریخ نه چې صحابه کرامو دلته د اسلام پیغام راوړی دی له هغې نه وروسته بل دین د افغانانو دپاره په هیڅ صورت کې قابل برداشت نه دی د ملت چې زمونږ ملاتړ کړی دی وجه دا ده چې زمونږ داعیه اسلامي داعیه وه موږ د افغانستان دپاره د اسلامي نظام د راتګ غږ کړی دی موږ د اشغالګرو د قواو د وتلو غږ کړی دی موږ دلته د امن غږ کړی دی د عدالت غږ هم کړی دغه پیغام له موږ نه مخکې که هر مسلمان افغان راوړی وای افغانانو به ملاتړ کولی خو لیکن دلته د اتحاد جماهیر شوروي په وخت کې خلک غیر اسلامي نظام پیغام یې د ځان سره راوړ ظلم وحشت بربریت یې د ځان سره راوړ په 20 کاله کې ناټو امریکا د هغوی غلامانو غیر اسلامي پیغام د ځان سره راوړ ځینې شاعر به د اسلام لیکلي وي د مسلمانانو د کول دپاره خو عملا او ظلم بربریت د وحشت پیغام د ځان سره راوړ موږ چون د ځان سره د اسلام پیغام راوړی د امن پیغام راوړی د عدل پیغام راخستی نو ځکه ملت زموږ سره ملاتړ دی لنډه دمه د مناظرې دوام ته ښه راغلاست مولوي صاحب په دې خاطر د خلکو پوښتنې ډېرې کوم ځکه خو حکومت پر خلکو باندې کیږي د حکومت په ولسي کېدو کې مو لاسته راوړنه په دغه 3 کلونو کې څه ده چې نن ورځې ولس ته ووایي ما مخکې وضاحت درته وکول چې اسلامي امارت وروسته له دې نه چې الحمدلله موږ په دې موافق شو چې اسلامي نظام راوستل امن هم راوستل بیا موږ همداسې ناست نه یو دغه ولس ته موږ په خدمت کې یو د دغه ولس لپاره اسلامي امارت په دا 3 کاله کې هغه کارونه کړي دي چې په 20 کاله کې هغه څوک چې دعوادار د دې و چې د خارجیان وایي د دې دپاره راغلي چې موږ افغانستان را آبادوي زموږ ملک را آبادوي موږ به صرف څه نمونې درته ووایو تاسې بیا مقایسه کوئ د 20 کلن د ډالرو د باران سره او د افغانستان د آبادۍ د دعوادارانو سره بیا تاسو ووایئ چې موږ د ولس لپاره څومره خدمت کړی دی په تیر کار کې امیرالمؤمنین صاحب په یو فرمان باندې د ټول افغانستان دپاره 421 چک ډیمونه وړه ډیمونه په یو فرمان کې منظور کړي دي د دې لپاره چې د بارانو په موسم کې د موږ اوبه ذخیره شي افغانستان تاسو ته معلوم دی چې دا زراعت پیشه ملک دی تاجر خلک پکې شته دي خو زیات خلک زموږ تاسې اتکا په زراعت باندې لري په مالدارۍ باندې لري د دې لپاره چې د موږ شواړې ځمکې آباد شي په کاریزونو کوم د اوبو ظرفیت راپورته شي د چک ډیمونو منظوري شوی کار پر روان دی غټ ډیمونه خو لا ځان پرېږده خو دا چک ډیمونه چې زراعت کې موږ تاسو ته کار ورکوي د دې نه علاوه عمومي سړکونه د افغانستان باندې چې د ملت ته ګټه رسیږي د تجارت په اموالو کې انتقال کې سهولت راځي په عامو سړکو باندې کار روان دی د خوشتپې کانال داسې یوه ملي پروژه ده چې د افغانستان په تاریخ کې ساری نه لري د ما افغانستان خو څه کوي زموږ تاسې په ګاونډ کې داسې یوه پروژه نشته ده موږ تاسې افغانستان چې دی د غنمو په حساب باندې زموږ تاسې ملت 7 میلیونه مټریک ټنه غنمو ته موږ ضرورت لرو په کال کې د اسلامي امارت د راتګ نه مخکې زموږ د افغانستان آمدن 4 میلیونه مټریک ټنه غنم وو اوس زموږ د 3 کاله شاوخوا تقریبا پوره کېږي تقریبا 1 میلیون مټریک ټنه غنم د اسلامي نظام له برکته زیاتوالی پکې راغلی نو 2 میلیونه موږ ته هدف پاتې دی چې د خوشتپې کانال دې ته ورته پروژو په تکمیل سره به انشاءالله د 2 میلیونه به نورم الله فقره پوره کوي بیا به موږ د دانو د غنمو په حساب باندې خودکفا ګرځېږو مولوي صاحب آیا ستاسو په کابینه کې د امارت اسلامي له غړو پرته یعنی بیرون څوک شته او که نه تاسو ته معلومات شته دی چې زموږ اسلامي امارت داسې یو سیاسي ګوند نه دی چې خلکو ته هم د عضویت لپاره کارتونه ورکړي وي
چې هر څوک دا کارت ولري بیا به یې موږ وزارت ته راځي. په اسلامي امارت کې په دغه نظام کې تقرر د اهلیت د تقوا د تدبر په دغه بنیاد باندې دی. که یو په اسلامي امارت کې یو څوک سابقه ونه لري هم خو چې اهلیت او تقوا پکې موجود وي اسلامي امارت د هغې نه خدمت اخلي. موږ یې طرفدار یو. موږ به عملا داسې کسان په وزارتو کې درته وښیو چې په دا 20 کاله کې به زموږ سره هیڅ سابقه نه وي موجوده خو زموږ سره په وزارتو کې کار کوي. بل دا ده چې همدغه موضوع نړیواله ټولنه ستاسو د حکومت مشروعیت لپاره هره ورځ د ژبو پر سر باندې کاروي. وایي چې په افغانستان کې د همشموله حکومت غوښتنه کوي باید په افغانستان کې ټول شموله حکومت را جوړ سي. دغه ستونزه په کوم ځای کې ده؟ آیا عملي کیدونکې ده دغه غوښتنه؟ دغه غوښتنه که چېرته د همشمولیت صحیح واقعي تعریف وکړو داسې تعریف چې زمونږ ملت هم زموږ سره ومني موږ امارت هم ومنو او د دنیا هغه کسان چې یو څه نه څه عقل سلیم ولري خپل عقل سلیم باندې فیصله کوي که د همشمول داسې تعریف راواخلو نو هغه په افغانستان کې عملا شته دی. د همشمولیت څه معنا ده؟ که چېرته د همشمولیت معنا دا وي چې د افغانستان مختلف قومونه د مختلفو ولایتو خلک د مختلفو زونونو خلک په دې حکومت کې شرکت ولري نو هغه خو شته. پښتون پکې شته، تاجک پکې شته، ازبک پکې شته، ترکمن پکې شته، هزاره پکې شته. که د مذهب خبره راخلي سنی پکې شته، شیعه پکې شته. او که د همشمولیت معنا دا شي چې زموږ سره متخصصین علما کرام دي متخصصین د پوهنتونونو نه راوتلي زموږ کادرونه هغه هم راسره هغه شته. یوازې موږ قصر سپیزه ته تاسې د خپل ریاست نه یو څوک راولېږئ څومره مستران د موږ نه غواړي چې موږ یې در وښیو. په کوم بخش کې غواړي؟ د نړیوالو په بخش حقوق کې غواړي، په اقتصاد کې د موږ نه غواړي، په اداره کې د موږ نه غواړي. ته راوښیه زه مثال درته پیش کړم. دا اوس چې موږ سره راغلي دي دلته بیا تاسو پوښتنه وکوئ. په افغانستان کې موږ الحمدلله که دغه معنا رااخلي هم علما کرام موږ لرو هم متخصصین لرو هم مسلمانان راسره شته دي نو په دې معنا هم زموږ حکومت همشموله دی. او که د همشمولیت معنا داسې وي چې په هغه 20 کاله کې زموږ افغانستان چې چا په ناټو او امریکا باندې خرڅ کړی و او په دا 20 کاله کې د افغانانو په سرنوشت باندې لوبې کړې دي، په دا 20 کاله کې د پردیو دپاره جاسوسي کوله، د خلکو کورونه یې ورانول، د خلکو دروازې یې ورټکولې چې دروازه به یې ورته راخلاصه کړه بیا به شهید کو. دغه دنیا د موږ نه غواړي چې دا موږ په دې حکومت کې راولو. نو که دا د موږ نه غواړي دا زه نو موږ نه یې موږ ملت مني دا خلک او نه یې موږ امارت قبلولی شو او نه معقوله دنیا دا غوښتنه زموږ نه کوي. دا غوښتنه به هغه څوک کوي چې یو څو جاسوسان غواړي چې زموږ په حکومت کې ځای پیدا کړي دې ته بیا دوی همشمول وایي. خو دا غوښتنه د ټولو دنیا نه ده، دا به یو چند منکوله وي. زموږ حکومت همشموله دی. درست. مولوي صاحب د لومړۍ درجې د مامور د دندې توضیحات لایحې وظایف د کوم قانون پر بنسټ باندې کیږي؟ مونږ اسلامي امارت کې دننه د اداري اصلاحات پر خپل کمیسون لرو نو ضرور باغه هم په عام مامورینو باندې سوچ فکر به کړی وي خو اوله درجه وي که ټیټه درجه وي هر مامور که په اسلامي امارت کې مقرریږي زمونږ اصل دا دی چې مسؤلیت یو چاته باید اهلیت په بنیاد باندې وسپارلی شي. هغه که په ټیټه رتبه کې وي که جګه وي. که یو څوک استعداد د وزارت نه لري ورته سپارل کېږي قطعا موږ طرفدار نه یو، ورسره مخالف یو. که یو څوک استعداد د ریاست لري ورته وسپارلی شي. که یو څوک استعداد د دې لري چې په چک پوینټ باندې ودرېږي خپل عسکري وکړي هغه د هغه کار وکوي. یعنی د اول درجې نه واخله تر ټیټې درجې پورې ټول مسؤلیتونه د موږ پالیسي دا ده چې دا د اهلیت په بنیاد باندې باید وي. خو خلک وایي چې کله د آزاد سیالۍ له لارې دنده ترلاسه کوي هلته هم فورمې ورته ورکول کېږي او د فورمو کې ورته ویل کېږي چې ته باید د یو چا له خوا څخه تایید شي. نه تایید خو به خامخا د یو څه اطمینان دپاره کېږي خو سره له تایید که په یو چا کې استعداد د کار نه وي قطعا نه قبلېږي. زما هدف یعنې له تایید څخه مولوي صاحب د ډلګۍ مشر تایید غوښتل کېږي. یعنې د ډلګۍ مشر تایید به ممکن په ځینې نظامي بخشونو کې غوښتل کېږي د سوابقو په خاطر باندې چې چېرته خو بې سابقه د امریکا او د ناټو سره عسکري نه وي کړي دومره قواعد بې رامعلومېږي چې یو سړی د مجاهدینو په صف کې پاتې شوی وي د موږ سره کار کولی شي. که یو سړی په خاموش ملت کې پاتې شوی وي یعنی په ناټو امریکا کې عسکري نه وي کړي
ولو چې د موږ د امارت په صف کې نه وي پاتې شوی د موږ سره په دواړو سترګو خدمت راسره کولی شي. موږ لمن ورته پراخه ده. درست. مولوي صاحب تاسو او همدارنګه نورو چارواکو هر کرت ویلي دي چې افغانستان کې امنیت خوندي دی او دا د 3 کلونو ستره لاسته راوړنه ګڼل کېږي. تعریف واضح د امنیت لپاره شتون لري؟ امنیت خو که موږ تاسې د پی زی پي امنیت نه راواخلو تر رواني تر فکري امنیت پورې په هره معنی چې راواخلي الحمدلله هغه امنیت په افغانستان کې شته دی. ښکاره امن موږ تاسې ګورو هېڅ مشکل نشته د چاته. هر څوک کولی شي چې د یو ولایت نه بل ولایت ته په شپه او ورځ کې آزاد سفر د تجارت لپاره د سیاحت لپاره د خپلو خپلوانو د لیدل لپاره څوک نشي کولی چې چا نه پوښتنه وکوي چې ته چیرته ځې د څه دپاره ځې ولې ځې. هغه تشویشونه رواني حساب باندې چې د خلکو دپاره وو چې چپه به در باندې راشي اختطاف به شي و به د تښتوي خلک. ګوره هغه مشکلاتونه نن نشته دي. نو نن په افغانستان کې فزیکي رواني فکري امنیت بالکل موجود دی. خو خلک د فکري امنیت په تړاو باندې اندېښنې مطرح کوي، وایي چې نن ورځ رواني امنیت خوندي نه دی. د دې خوندیتوب لپاره اسلامي امارت څه کړي په 3 کلونو کې او څه کوي؟ یعنی د رواني امنیت معنا د څه چې یو سړی جسماً څوک په چا تعرض نه کوي او ستا فکر آزاد وي، خپل نظر ښکاره کولی شي، خپل ناموس د محفوظ وي، مال د محفوظ وي. له دې نه وروسته به یو سړی فکراً ولې آرام نه وي، رواني لحاظ به ولې آرام نه وي. د ما نظر دا ده چې اسلامي امارت عملاً داسې څه کړي دي چې باید یو سړی په رواني لحاظ په امن کې وي. درست. ملګري ملتونه وایي چې په افغانستان کې د القاعدې 8 اړې شتون لري. آیا اول دا رښتیا دی او که نه دی؟ که تاسو غبرګون دغې خبرې ته څه دی؟ حقیقت نه لري. دا بې بنیاده خبره ده. اسلامي امارت نه یوازې القاعده په ټول افغانستان کې هیڅ قسم داسې ډلې ته چې د افغانستان خاوره د چا په ضرر باندې استعمال کړي اجازه په هیڅ صورت کې نه ورکوي. هغه دا چې څوک په ضرر استعمالوي نه استعمالوي یا بیا ځان ته بحث دی. خو په افغانستان کې خارجي داسې ډلې چې د اسلامي امارت نه علاوه یوه بله دلته اډه موجوده وي، دا د دنیا تبلیغات دي، زور ورته ورکوي، بل څه نشته دی. د فساد تور خو نشي لګولی، د غصب تور نشي لګولی، د رشوتخورۍ تور نشي لګولی، د غلامۍ تور نشي لګولی. نو بس دغه خبره ده چې القاعده ده. ته خو راشه دنیا ته به موږ اجازه ورکو. څوک راځي؟ ټولو دنیا ته زموږ اعلان دی را دې شي. د افغانستان 34 ولایتونه دي او 421 ولسوالۍ رسمي دي. په کوم ځای کې دی تشویش لري چې دلته یوه اډه شته ده چې له هغې اډې نه به بیا په امریکا حمله وشي او یا به په بل ملک حمله وشي؟ یو مثال خو د پیش کې یو ثبوت. درست. که دغه خبره چې تاسو وکړه چې شتون نه لري، د دغه راپورونو د مخنیوي لپاره یوازې یو اعلامیه خپرېدل کافي بولئ؟ خو ما خو د اعلامیې نه علاوه تا ته اوس وضاحت وکول د دې نه په وخت کې به ضرور زموږ نورو امنیتي ارګانونو وضاحتونه کړي وي چې د اعلامیې نه علاوه که دنیا تشویش لري موږ آماده یو را دې شي افغانستان د وګوري، که یو څه ثبوت لري راوړاندې دي کړي. پاکستان وایي په افغانستان کې ټي ټي پي فعاله ده او د پاکستان خاوره له افغانستان څخه ګواښل کیږي او د اسلامي امارت واکمنۍ نه وروسته پاکستان نه امنه شوی دی. افغانستان کم وخت کیږي چې تازه د جګړې نه راوتلی دی. موږ په دا کم وخت کې 2 انقلابونه تیر کړي دي. موږ ته د جنګونو د ناامنیو د هغې مشکلات ډېر ښه معلومیږي. د امن په ګټه باندې موږ ډېر ښه پوهیږو. موږ افغانستان خلک چون الحمدلله مسلمانان یو. مسلمانان هیڅ کله بل مسلمان ته د ضرر پیغام نه ورکوي. موږ که اسلامي نظام د ځان دپاره خوښ کړی د نړۍ د نورو مسلمانانو دپاره هم خوښوو. که امن هم د خپل ملک دپاره خوښ کړی دی د خپلو ګاونډیانو او د ټولو دنیا دپاره موږ امن خوښوو. موږ د اسلامي امارت پالیسي په هیڅ صورت دا نه ده په شمول د ټي ټي پي هیڅ چاته موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره زموږ د ګاونډیانو د دنیا په ضرر باندې استعمال کړي. اسلامي امارت د ټي ټي پي او د پاکستان د حکومت ترمنځ وساطت کړی دی چې دا موضوع د دوی حل شي. اوس دا چې څوک پټ دي په دې کې څوک ملامت دي دا د پاکستان اندروني موضوع ده. زمونږ پالیسي دا ده چې پاکستان حکومت د ټي ټي پي سره کینی موضوع په تفاهم باندې حل کړي. البته موږ ټي ټي پي یا د هغې په شان نورو حرکتونو ته په افغانستان کې اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د پاکستان یا د بل چا په ضرر استعمال کړي. وقفه کوتاه. د مناظرې دوام ته ښه راغلاست. د پاکستان ترڅنګ د سیمې هیوادونه د افغانستان امنیتي وضعیت په تړاو باندې هر کله ناکله دوی اعلامیې ورکوي یا په نړیوال سټیج کې خپل امنیتي اندېښنې راپورته کوي.
ولې لا تر اوسه پر اسلامي امارات له دې سره چې امنیت یې تامین کړی د نړیوالو باور د امنیت په برخه کې نه دی ترلاسه کړی؟ موږ خو تکرارا خپل ګاونډیانو دنیا ته اطمینان ورکړی دی او عالمانو هم ثابته کړې ده عملا. تاسو ته معلومات شته دی څه وخت مخکې په روسیه کې د داعش لخوا نه یوه پیښه وشوله، ځینو مغرضو کړیو متعصبو کړیو کوشش کول چې تړاو د افغانستان سره ورکړي، خو روسانو په خپله اعتراف وکول چې د دې تړاو د افغانستان سره نه و او کابلو پې دلته راغلو ماته په خپله اقرار ووایي دا داعشیان شو دا اوکرایني داعشیان وو. نو روسان چې هلته زموږ نه مطمئن دي سره له دې نه چې دنیا د هغې دپاره تبلیغ کوي، نو زما نظر دا دی چې زموږ ګاونډیان له موږ نه مطمئن دي او دنیا له موږ نه مطمئنه ده، پرته له هغه چا نه چې په افغانستان باندې د چا دغه اسلامي نظام دغه حر نظام د خپلواکي نه لورېږي، د هغې نه علاوه نور خلک ټول له موږ نه مطمئن دي. هغه څوک چې زموږ استقلال یې خوښ نه دی، زموږ ارضي تمامیت یې خوښ نه دی، زمونږ دغه اسلامي نظام یې خوښ نه دی، نو هغه غیر له دې نه چې دغسې یو څه ګوتې راوزغوي بل څه په لاس کې نه لري. خو موږ دنیا ته عملا اطمینان ورکړی دی چې دنیا د موږ نه تشویش نه کوي، نه د امن په لحاظ تشویش کوي، دنیا ته غټ درد سر مخدره مواد و ایران ته ورنه تشویش و، اسیایي مینا ملکو ته تشویش و، اسلامي امارت څومره په اسانه باندې تر ډېره حده راکنټرول کړل. آیا داعش د اسلامي امارت لومړی درجه دښمن دی؟ تاسو ته معلومات شته دی چې افغانستان کې داعش د یو تنظیم د یو حرکت په عنوان کې وجود نه لري. د افغانستان نه په دې معنا هغه بالکل ختم شوی دی. د افغانستان په ټول قلمرو باندې اسلامي امارت بشپړ پوره حاکمیت لري. داعش په ټول افغانستان کې ولایت ولسوالي خلاصه کوي په یو قریه، حتی یو کلی چې قریه له هغې نه جوړېږي په هغې کې هم داعش سلطه او شتون نه لري. کله کله یوه نیمه پیښه که په افغانستان کې کېږي، د دنیا په ډېرو پرمختللو ملکونو کې کله کله حتی د کمپاینو په وختو کې خو په دغسې خلکو باندې هم له حملې کېدلی شي او موږ تاسې افغانستان کې د داسې حملې شاهدان نه یو. مولوي صاحب همدغه مسله ده، تاسو وایئ چې داعش ځپل شوی مات شوی، خو په افغانستان کې ډیپلوماتیکو ځایونو باندې برید کوي، په مذهبي ځایونو باندې برید کوي، کله ناکله خلک واشني، دا ښایي څوک دی؟ خو تاسو ته معلومات شته دی چې اسلامي امارت الحمدلله راغلی دی، امن موجود دی. که موږ تاسې د اوسنی امن د افغانستان د مخکینی 20 کالو سره مقایسه کړو چې دلته تقریبا 48 ملکونه د دنیا دلته موجود وو، 48 او د موږ تاسې د جمهوریت وخت اردو ورسره وه، پولیس ورسره وو، امنیتي ارګانونه ورسره وو. هغه امن چې نن په افغانستان کې دلته شته دی هغه په هغه وختو کې نه و. دغه داعش تاسو معلومات وکوئ چې په هغه وختو کې چې دلته د جمهوریت دعواداران وو او ناټو امریکا یې حمایت کول، په ننګرهار کې تاسو د شینوارو د ولسونو نه پوښتنه وکوئ، هغه قومي مشران چې لاندې ورته بمونه کېښودل او پاسې د قومي مشران پې کېنول او بیا یې والوزول. داسې پیښه د امارت په وخت کې شوې ده، دا څوک کولی شي دا جرأت؟ داسې پیښه په ټول امارت کې نه په اوس وخت کې شوې، نه په سابق امارت کې. اسلامي امارت الحمدلله د ډېر قوي ملکونو په نسبت باندې ډېر مضبوط امن راوستلی دی. کله کله به ځینې دشمنان حرکتونه کوي، خو امارت به د داسې پیښو هم انشاءالله په آینده کې کلک مخنیوی کوي انشاءالله. مولوي صاحب، ستاسو په شتون د اسلامي امارت په یو شمېر لوړپوړو چارواکو باندې د ملګرو ملتونو سازمان لخوا څخه د سفر بندیزونه ولګېدل، غبرګون ورته څه دی؟ د دوحې د تړون سره سم باید دا بندیزونه ختم شوي وای. اسلامي امارت ته د دوحې چې کوم تړون موږ د امریکایانو سره لاسلیک کړی دی، کوم مسؤلیتونه چې امارت ته متوجه دي، موږ خپلو مسؤلیتونو خپلو تعهدات ته ژمن یو. موږ په ملک الحمدلله امن او اسلامي نظام راوستلی دی. هیڅ خارجي داس حرکت ته چې دنیا په خلاف باندې ضرر شي موږ چاته اجازه دلته نه ورکوو. خو دا د ملګرو ملتو د امریکا مسؤلیت جوړیږي چې د اسلامي امارت په مسؤلینو باندې بندیزونه د تور لیست در سلسله ختم کړي. دا د دوی ذمهواري ده، باید دا کار وکړي. درست. او بل دا چې د سفر اجازه مو نه درلوده، خو تاسو په وروستیو کې قطر او ایران ته لاړئ، د کومې اجازې پر بنسټ؟ نو که خوشطبي درته وکوم، موږ خو اسلامي امارت داسې خلک یو چې ډېرې داسې ځایو ته موږ پخوا هم تللي یو، اوس به هم ځو چې دنیاوال هغه ځای ته ځان نشي رسولی. خو د دنیا د ډیپلوماتیکو اصول له مخې چې هر ملک ته زمونږ مشران سفر کوي، دا په هغه ملک پورې اړه لري چې هغوی د ملل متحد نه مخکې اجازه اخلي، موږ ته د سفر زمینه برابروي. یعنی زمونږ ضرورت نه پیښیږي چې موږ مراجعه ملل متحد ته وکړو. موږ ته ایران دعوت راکړی او نور کار دوی برابر کړی و. قطر ته چې موږ د ایران نه راتلو، د
شهید د جنازې دپاره نو هغه موږ صرف سفارت زموږ د تشریفاتو رئیس وزارت خارجه را سره په شپه کې رابطه او موږ ته اطمینان د سفر راکړی ډېر په اسانۍ موږ سفر کوو دنیا اصلا زموږ نه مطمئنه ده هېڅ تشویش نه لري ولې به موږ د سفر دپاره یو معنی پیدا کیږي دنیا هېڅ تشویش نه لري هېڅ مشکل نه لري په امنیت شورا هم اخر دې تره مجبور کیږي چې دا شیان به انشاءالله له بینه ځي یعنی د سفر بندیزونه هسه بې معنا دي عملا خو موږ ته څه مشکل نشته تر اوسه پورې ما ته ډېر دعوتونه راکړل شوي دي چین ته موږ ته تکرارا دعوت راکړی شوی دی او روسیې ته کازان ته موږ ته تکرارا دعوت راکړی شوی دی نو تر اوسه پورې ما نه یادېږي چې موږ ته هغه ملک دا ویلي وي چې تاسو اجازه واخلئ بیا به راځئ دعوت وي صرف خبره دا وي چې امیرالمؤمنین صاحب اجازه وکړي بس زموږ سفر وي ځکه روان وو له ایران روسیې او امریکا سره اسلامي امارات استخباراتي همکاري لري منګه د ګاونډیانو په شمول د شرق او غرب د هیڅ چا سره استخباراتي او امنیتي تړون موږ نه لرو د اسلامي امارات د مشر فرمانونه څومره عملي کیږي په افغاني ټولنه کې عملي کیږي ما خو امیرالمؤمنین صاحب ته د روژې نه مخکې غالبا موږ چې تللو په هغه سفر کې وکړل هغې نه مخکې ما ورته وویل د دې نه مخکې زموږ سابق مشر شو ملا صاحب محمد عمر مجاهد نو دوی ته موږ خبره کړې وه اوس هم همدا ده چې زموږ د مشر اطاعت زموږ د اسلامي امارت مرګلي په دې نه کوي چې که زه اطاعت ونه کوم بیا به وزارت نه وي که زه اطاعت ونه کوم بیا به ریاست نه وي موږ د اطاعت د ځان دپاره شرعي ذمهواري بولو نو که امیرالمؤمنین صاحب موږ ګوري کم نه ګوري موږ اطاعت کوو اما د ودونو په مسئله کې د مشرتابه فرمانده و چې 2-3 ودونه باید ونشي خو عملا لیدل کېږي چې دغه فرمان نقض شوی که چېرته کوم ځای کې نقض شوی وي تاسو ته معلومات شته دی چې د فرامینو د څار د نظارت لپاره مستقله اداره ده هغې به پوښتنه کړې وي او کوي به چې څوک تخلف کوي ضرور به هغوی مجازات کوي ځوان نسل ته په حکومت کې څومره ونډه ورکړې ځوان نسل خو داسې نسل دی چې 20 کاله د مبارزه د جهاد د امریکا او د ناټو په مقابل کې او د هغوی د متحدینو په مقابل کې دا مبارزه کړې ځوانانو ده د انقلاب حقیقت کې خو الله فکمیاب کړی موږ تاسو ټول مسلمانان په دې عقیده لرو خو په ظاهري اسبابو کې د ځوانانو قربانۍ وه چې زموږ دښمن یې تېښتې ته مجبور کړو زموږ دښمنان خو د دې دپاره نه و راغلي تاسو ته معلومات شته دی چې په ابتدا کې زموږ د دښمن موقف زموږ د امارت په رابطه باندې دا و چې یا به مابس ته ځي یا ختم د دې نه علاوه درېیمه فقره چې ته به په مخ د ځمکه باندې ازاده زندګي کوي حکومت خو څه کوي ازاده زندګي دا حق موږ ته حاصل نه و خو دا د دغه ځوانانو د قربانۍ برکت و چې زموږ دغه سخت دریځه دښمنان یې دې ته برابر کړل چې زموږ سره مذاکراتو ته کینی او دې ته برابر کړل چې بالاخره له افغانستان نه ووځي نو ځوانانو په نتیجه کې خو زموږ اسلامي نظام راغلی دی زموږ اسلامي اردو عملا له ځوانانو جوړه ده حکومت کې ځوانان قوي برخه لري زموږ اسلامي پلوس عملا د ځوانانو نه جوړ دي استخبارات او امنیتي ځواکونه عملا له ځوانانو نه جوړ دي په وزارتو کې کارکنان زموږ سره ځوانان شته دي زموږ تاسې دفاع وزیر صاحب ځوان او داخله وزیر صاحب ځوان نو ملت ځوانان په وړه او غټه وظیفه کې موږ سره حملا داخل خو لا څه کوي چې قوي برخه ده د ځوانانو ځوانان زموږ د ملت سرمایه ده زموږ د افغانستان راتلونکی به هم دغه ځوانان به یې سمبالوي وقفه کوتاه مولوي صاحب ښوونځي به کله خلاصیږي کوم ښوونځي د مراد د نجونو ښوونځي د شپږم ټولګي پورته تاسو ته معلومات شته دی چې الحمدلله د افغانستان ټولنه چې ده هغه اسلامي ټولنه ده هغه تعلیم چې په اسلامي ټولنه کې په نر او ښځه باندې فرض دی اسلامي امارت د هغې په وړاندې هیڅ مشکل نه ده پیدا کړی تاسو ته معلومات شته دی چې د خویندو په مخ باندې زموږ اسلامي جامعات اسلامي مدرسې په ټول افغانستان کې خلاصې دي د کابل په شمول په حجاب کې مدرسې ته زموږ خویندې ځي
هلته معلمات استادان زنانه دي غیر مخلوط تعلیم دی او با حجابه دی اسلامي تعلیم دی چې دا زموږ د اسلامي ټولنې اولنۍ غوښتنه ده. په دې کې خو هیڅ مشکل اسلامي امارت نه لري. تاسې په کابل کې چې معلومات وکوئ د بناتو د مدرسو په رابطه باندې ډېر ښه معلومات به درته وشي. دا مدرسې مونږ لرو او د دې نه علاوه طب انستیتوت په عصري تعلیم کې د زنانو په مخ باندې خلاص دی، سبقونه پکې روان دي. البته عصري تعلیم چې د اول نه تر شپږم جماعت ته پورې زموږ د ماشومانو خویندو دپاره خلاص، د شپږم نه پورته چې متوسطه او لیسه راځي او پانتونونه راځي په الحال چې هغه معطل دي. اسلامي امارت په کابینه کې داسې قرار نه دی پاس کړی، نه یې د منظور کړی چې مکاتب او پانتونونه به د تل دپاره بند وي. اسلامي امارت به انشاءالله د ملت مشروع غوښتنو ته مثبت ځوابونه وایي انشاءالله. او د کار په ساحه کې کله کله به تبلیغ کېدلی شي. دا ستاسو د پوښتنې یو مزید معلومات به وي. 85,000 زنانه زموږ په اسلامي امارت کې په رسمي وظایفو باندې کار کوي. 85,000 زنانه د طب په بخش کې، په ډاکټرۍ او په نرسنګ کې موږ تاسې زنانه کار خویندې کار کوي. د معرف په بخش کې زنانه کار کوي. هوایي میدان کې زنانه کار کوي. په پاسپورټ او په احصایې مرکزي کې زنانه کار کوي. په مختلفو بخشو کې حتی په کابل کې موږ داسې شفاخانې لرو چې ریاست یې زموږ خویندې زنانه کوي. نو څنګه چې بیرون تبلیغ دی داسې هم نه ده. پرون زما سره د یو ځوان ملاقات و د هالند په وزارت خارجه کې زموږ تاسې افغانۍ دی، هلته وظیفه لري. نو هغه عجز ووایي چې هلته کوم تبلیغ کې دلته خو زه راغلم مطمئن خوشحاله. او نو هغه حقایق چې دلته څنګه دي دنیا کې که چاته معلومات وشي انشاءالله تسلي به یې کېږي. مولوي صاحب ولې خلک له افغانستانه تښتي؟ د افغانستان نه هغه خلک چې بیرون ځي چې دلته د فقر د لوږې په حساب د بیکارۍ په حساب مشکلات لري. اسلامي امارت به انشاءالله کوشش وکوي چې د وخت په تېرېدو د افغانستان د خلکو دپاره، د بېوزله خلکو، د بیکاره خلکو دپاره په داخل کې کار زمینه برابره کړي. افغانستان اسلامي امارت تاسو ته معلومات شته دی چې داخلي او خارجي سرمایه ګذاران دعوت کوي چې په داخل کې سرمایه ګذاري وکوئ. اوس که په داخل کې زمونږ یوه پروژه شروع کېږي، یوه په هغې کې زره خلکو ته کار پیدا کېږي. خوشتېپی یو مثال تقریبا 3.5 که 4.5 زره صرف وسایط هلته کار پکې کوي. نو خو واسطه خو بغیر له سړي نه وي. نو اوس نو اسلامي امارت به خپل افغانانو ته د کار زمینه برابروي چې د فقر کچه راټیټه شي. یو تعداد خل داسې دي چې هغه له افغانستان نه ځي صرف بیرون ته چې د هر شوق په خاطر باندې ځي او دا کیسونه د دا لپاره جوړوي چې هلته ماته خطر دی، ماته امنیتي ستونزې دي. تاسو ته معلومات شته دی چې اسلامي امارت عام ملت ته خو مشکل هسې نه لري، خو چې چا د جمهوریت په وختو کې په پخوانۍ اداره کې که په افغاني اداره کې کار کړی او که مستقیما د امریکا او د ناټو سره کار کړی، امارت عفوه کړې ده. له دې عفو نه وروسته باید افغانان په امنیتي حساب باندې تشویش ونه لري. په دې حساب باید څوک افغانستان پرېږدي بیرون ته لاړ نه شي. او د دې ترڅنګ به دا وضاحت هم درکړمه که دغه پوښتنه تاسو کوئ چې افغانان له افغانستان پرېږدي ځي، خو بله خوا ته تاسو زموږ د مهاجرینو د وزارت راپور هم واورئ چې په میلیونونه افغانان داخل د افغانستان ته راغلي دي. آیا استخدام په حکومت کې د وړتیا په اساس دی که د سلیقې پر اساس؟ د وړتیا په اساس دی. دا خو مخکې په خبرو کې ما وضاحت درته وکول. حکومت به څومره وخت نور سرپرست وي؟ خو د وخت په تېرېدو به انشاءالله دا خبره به پای ته رسیږي. تېرې وخت کې هم چې اسلامي امارت په افغانستان حاکم و څه وخت سرپرست نظام وروسته بیا په حکومت باندې د عنوان بدل شو. نو دا لړۍ به انشاءالله ډېر وخت به نه ورسي. افغاني ټولنه به څه وخت یو اساسي قانون څښتنه ووسي؟ اساسي قانون موضوع تر هغه ورلاندې ده. اسلامي امارت د ده مخالف نه دی. امیرالمؤمنین صاحب سره موږ دا موضوع مطرح کړې ده. دا به انشاءالله په خپل وخت کې جوړیږي. امریکا دوست که دښمن؟ تاسو ته معلومات شته دی چې تر څو پورې امریکا په افغانستان کې وه، اشغالګره وه، ورسره څنګ پورې ټول ناټو، په هغه وخت کې موږ د امریکا سره دښمني وه، عملاً هم جهاد ورسره روان و. خو وروسته له هغې نه چې موږ د امریکا سره په دوحه کې تړون وکول، یو موافقې ته ورسېدلو، اوس افغانستان له امریکا وتلې ده. د امریکا او د هغوی د مرګلو د ټولو ناټو په شمول د ټولو دنیا سره موږ اوس د دښمنۍ په ځای باندې د تعامل طرفدار یو. د خپل ملک د ترقۍ، د خپل ملک د آبادۍ دپاره موږ دنیا ته دا وایو چې که چېرته څوک دښمني راسره کوي، بیا افغانان دښمني
او که څوک زموږ سره تعامل کوي بیا موږ تعامل ته تیار یو. موږ داسې نه یو افغانان چې په جنگ پوهیږو په تعامل نه پوهیږو. موږ د جنگ په میدان کې تاسو ته معلومات شته دی چې افغانستان خل د جنگ په میدان کې بیا ښه مجاهدین دي او بیا د مذاکراتو د سیاست په میدان کې بیا الحمدلله په ښه سیاست باندې پوهیږي. نو اوس زمونږ پالیسي نه د امریکا سره موږ مشکل جوړول غواړو نه د نور غرب سره نه د ټولو دنیا سره. موږ د امریکا په شمول د هر چا سره د تعامل طرفدار یو او موږ په دغه سفر کې په قطر کې تاسو ته معلومات شته دی چې هلته د امریکا او استرالیا او کاناډا د اروپایي نورو مهم ملکونو سره چې په هغې کې جرمني او فرانسه جنوبي کوریا ایټالیا دا ټول پکې شامل وو. د دوی سره زموږ ملاقاتونه وو. هغوی ته موږ اطمینان ورکو خبره ورته وکوله چې زموږ لخوا موږ تعامل ته تیار یو. په افغانستان کې کومه موضوع ده چې تاسو مشکل د هغې نه لرئ او امریکایي ولته هم دعوت ورکړو چې تاسو راشئ خپله کمپنۍ راولئ په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکوئ کار وکوئ. مننه. اوس په وخت ورک مولوي صاحب د تالار ګډونوالو ته چې د هغوی پوښتنې هم واورو چې څوک پوښتنې لري. مهرباني همکاران لطف کنن مایک برشان بیاره. سلام عرض حرمت جناب مولوی صاحب، خدمت شما خدمت مهمانان در تالار. در تعامل سیاسی عدم تعریف منافع مطرح بحث است. شما سفری داشتن به ایران و سفری به دوحه. حاکمان تهران چرا بعد از سفر شما بار فشار تحمل را بالای شانه‌های مهاجرین انداختند؟ وقتی غربی ها با ما تعامل میکنند کشورهای همسایه به شمول حاکمان تهران و حاکمان لاهور چرا تقابل مطرح بحث دارند؟ آیا ما پلیسی را میتونیم مدیریت بکنیم که تعامل را به تقابل مطرح بحث داشته باشیم یا خیر؟ تشکر. موږ د ایران په سفر کې د وزیر داخله سره زموږ ملاقات شو. په هغې کې مهمه موضوع زموږ د مهاجرینو وه چې زموږ د مهاجرینو سره باید ښه وضعیت وشي. د هغې نه علاوه چې موږ خو اصلا د سفر کې تلل د هغوی د رئیس جمهور د تحلیف د مراسمو دپاره وو، خو موږ نور ملاقاتونه چې د هغوی ځای تاسو ته معلومات شته دی د پارلمان رئیس پکې مهم اختیار لري، وزیر خارجه دی پکې او د دوی هغه مهمه قوه چې تاسو ورسره علاقه لرئ د هغې د قوې مشر دغه ټولو سره زموږ ملاقاتونه په پروګرام کې وو چې موږ به ګورو. خو په ټولو ملاقاتو کې غالبا د مهاجرینو موضوع زموږ مهمه موضوع وه. د دې نه علاوه بیا موږ په ایران کې پروګرام دا و زموږ د سفارت په مشوره باندې چې موږ به یو 800 کسیزه جلسه به د افغان مهاجرینو موږ به په تهران کې جوړو. دا زموږ پروګرام و چې په ایران کې په څومره ولایاتو د ایران کې چې افغانان اوسېږي د دوی استازي به دعوت کوو، د دوی مشکلات به اورو. مشکلات خو د دوی د راتګ نه مخکې موږ زیر غور خپله نیولي راته معلومات وو. نو موږ له هغوی نه غوښتنه کړې ده خو دغه شهادت د واقعي د وجې نه زموږ ځینې پروګرامونه بیا پاتې شول. نو موږ به انشاءالله تاسو ته معلومات شته دی وزارت خارجې په دې رابطه اعلامیه صادره کړې ده او د دوی د وزارت خارجې ولم که تاسو فکر وي د موضوع وغندله او رد یې کړله چې موږ د دغه شي طرفدار نه یو. نو ایرانیانو که پاکستان دی که نور خل دي په موږ باندې الحمدلله خپل افغانان قدر لري. موږ به د خپل افغانانو په هر ځای کې چې غوښتنه به یې کوو له ګاونډیانو نه زموږ غوښتنه دا ده چې زموږ د افغانانو سره حسن تعامل دی وکړي. مننه. وقفه کوتاه. هلته مایک ورکړئ چې جاوید مومند یم او جناب مولوي صاحب ته ښه راغلاست وایو او ډیره مننه کوو. یو څه باید ووایو چې مولوي صاحب څخه مننه کوو، قدردانۍ کوو چې هر وخت موږ ته وخت راکړی هم په سپیدار ماڼۍ کې او هم په د رسنیو تر مخې د ټولو ته ځواب یې ورکړی. له دې نه مننه کوو، خوشحاله دې اوسي. زه یو مهمه پوښتنه هغه دا ده چې نړیوال مشروعیت ده. داسې ویل کېږي چې اصلا دغه مشروعیت رسمیت پیژندنې امریکا پورې یعنی ګروګان نیولې ده. آیا جناب مولوي صاحب تاسو نه داسې امریکایانو کومې غوښتنې درلودې چې هغه تاسو ورسره نه دي منلي؟ حتی ګنګوسې دا وي چې نظامي اډه یې غوښتله او اوس ویل کېږي چې زموږ ګاونډی هېواد دوست هېواد پاکستان ورته ورکوي دغه اډه. آیا دا غوښتنه سوې که یو سوال بل مهم دا ده چې ډېره بښنه غواړم چې ویل کېږي چې چینایان غواړي په بګرام کې مدافع سیستم نصب کړي. دا حقیقت لري؟ مومند صاحب مننه چې نور ته هم وخت ورسېږي. مولوي صاحب خبره داسې ده چې تاسو ته معلومات شته دی د شل کلن جهاد په نتیجه کې دلته مهمو قوتونو ماتې خوړلې ده. صحیح ده موږ یو سیاسي توافق ته ورسره رسېدلي یو خو بیا هم خامخا به یو څه وخت ونیسي چې څوک د خپله عهده د خپله عقده چې په ذهن کې ده چې دا د ذهن نه باسي او رسمیت ته راوړاندې کېږي.
مونږ الحمدلله تاسو ته معلومات شته دی چې زمونږ تیر اسلامي امارت چې په افغانستان کې قایم وو د امنیت په شورا کې مونږ یو همکار هم نه درلودل. د امنیت په شورا کې که هره فیصله کېدله مونږ څوک نه درلودل چې هغه ویتو کړي. خو اوس زمونږ سیاست دا دی چې دومره موافق شوي دوه داسې غړي هم ترلاسه کړي چې امنیت شورا نه توانېږي چې د مونږ په خلاف یو متفقه فیصله وکوي. نو که دوه هم ترلاسه کړي د وخت په تېرېدو به امریکا هم اخر دې ته راځي چې هغه به هم په دغه مثبت لاین کې رادرېږي. اوس امریکا له موږ نه څه غواړي؟ موږ خو امریکا ته نه اوس ورغلي خو دا راغلې وه. امریکا په افغانستان کې څه غوښتل له موږ نه؟ دغه چې د اسامه خبره دوی راوړاندې کوي چې اسامه په افغانستان کې په امریکا کې هغه پیښه وکوله. دا په اسامه باندې مدعي خو امریکایان وو، خو امریکا د دعوا په کومه محکمه کې راپورته کړله؟ که امریکا مدعي و شهیدان بیا څوک وو؟ قاضي څوک چې د فیصله یې وکوله؟ هغه اسناد چیرته دي؟ خو هم مدعي هم قاضي هم هر څه د سره وو. نو غیر عادلانه ظالمانه حمله په افغانستان باندې. افغانستان د خپل دفاع حق درلودل. اوس امریکا به اخر دې ته راځي ځکه امریکا په افغانستان کې له موږ نه څه غواړي؟ خو هغه څه به موږ نه غواړي چې د افغانستان خاوره د موږ په ضرر استعمال نه شي. هغه تضمین امارت ورکړی دی او د امارت نه پرته بل څوک دا تضمین دنیا ته نشي ورکولی. ځکه چې یو څوک په افغانستان سلطه ونه لري هغه به څنګه دنیا ته تضمین ورکوي چې ما خاوره ته په خلاف نه استعمالیږي؟ که چېرته امریکا له موږ نه دا غواړي چې افغانستان د مخدره منافع کړي دنیا یې نه غواړي خو هغه د موږ شروع په کړې ده. دنیا چې څه غواړي هغه موږ تضمین کړي دي. د رسمیت پیژندنې په مخ کې د امریکا او د نورو دنیا دپاره هیڅ مانع نه دی پاتې. د وخت په ترتیب انشاءالله راوړاندې کیږي او دا ډېر مذاکراتي ټیم خو زما په هغه وخت کې افغاني مذاکرات شروع قطر کې زه پکې ومه خو امریکایانو سره چې مذاکرات والته زما عضویت نه و داسې شی ما د خپلو مرګلو نه دي اورېدلی چې دوی اډه غوښتله موږ نه یې ورکړي او د چینایانو په رابطه باندې هم دا شی حقیقت نه لري. موږ افغانستان ناپیلی ساتو. موږ دا نه غواړو چې افغانستان د چین یا د روسیې یا د چا په غېږ کې ورکړو د امریکا په مقابل استعمال کړو یا بیرته امریکا ته اډه ورکړو د چین دپاره د استفاده ورنه وکړي. نه، افغانستان به اسلامي نظام دی، اسلامي ملک به وي، خپلواکه به وي، مستقل به وي. موږ به د دنیا سره ناپیلی سیاست مخ ته ولو. د یو ملک د منفعت لپاره به د بل سره موږ دښمني نه کوو. مجددي صاحب چې لاس کړی ویلي چې د بیان د ازادۍ په اړه باندې پوښتنه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت جناب حاج معاون صاحب و اعضای تالار و تشکری میکنم از اینکه همیشه جناب صاحب در رسانه ها تشریف داشته و این نشان دهنده حمایت از اینا از رسانه ها و آزادی بیان است. مگر با آن هم ما یک سلسله مشکلات اقتصادی در رسانه افغانستان داریم که در این اواخر بحث های در رسانه ها وجود داره که یک تعداد رسانه ها به دلیل مشکل نپرداختن تکس فریکونسی که یک هزینه بسیار بلند است از طرف اداره اطراف لغو جواز دریافت کردن که این ارزیابی که ما داریم یافته های ما نشان میده که اگر این موضوع تطبیق شود یک تعداد زیادی از رسانه های ما متاسفانه بسته میشه. مشکلات اقتصادی که دارن توان پرداخت از زیر ندارن. در این قسمت ما نظر شما را میخواستم که چی کمک کرده میتونند که رسانه های افغانستان باقی بمانند و آواز مردم خود باشند. تشکر. ډیره ښه ده. دا خو نو داسې یو تخنیکي موضوع ده چې ستاسو اطراف وزارت مخابرات پر تعلق لري او زموږ تاسې مخابرات وزارت چې دی زموږ د اقتصادي معاونیت مربوط دی خو موږ مرسته همکاري انشاءالله در سره کولی شو. چار چاته دا مشکل مخ ته وي دوی د خپل یو شی پیشنهاد کولی کي او موږ به انشاءالله سپیدار کې وخت ورته ورکړو مجلس به ورسره وکړو. ستاسې موضوع به موږ د وزارت مخابرات اطراف سره انشاءالله شریکه کړو. کوشش به وکړو چې سهولت درته برابر شي که د وزارې دغه لحاظ چې شی درته کم کړي او که بیخي د معافیت گنجایش وشي بیخي درته معاف کړي په خیر. نورې پوښتنې به واخلو تالار څخه ځوانانو ته به یو ونډه ورکړو. هلته ناست راځو پوښتنې اخلو د ټول ملګرو. ملګري ته مایک ورکړئ چې پوښتي. معین صاحب تاسو څو ورځې وړاندې په یو څه څرګندونو کې یادونه وکړه چې چین د افغانستان ستراتیژیک ملګری ده. د دې ملګرتیا اساس کومې ګډې ګټې مشترک دوست او دښمن جوړوي؟ مننه. خبره داسې ده چې موږ تاسو خو الحمدلله اسلامي نظام راغلی، امن راغلی، د دې نه وروسته اوس موږ د ملک ترقۍ ته ضرورت لرو چې څوک موږ د افغانستان تمامیت ارادي ته احترام لري، څوک زموږ په داخلي سیاست کې دننه ګوتې نه راوهي
او د موږ خپلواکۍ ته احترام ولري، د ملک د آبادۍ په حساب همکاري راسره کوي. دغه ته موږ خپل یو همکار ویلی شو. نو چین چې دی سفیر یم چې کله د موږ سره ملاقات کوي وایي موږ د افغانستان په کورنیو چارو کې هیڅ مداخله نه کوو. په سرحد کې د موږ سره چین هیڅ مشکل نه لري. په دا 20 کاله کې امریکا او ناټو موږ سره جنګېدله خو چین د دوی په حمایت کې هیڅ کار نه دی کړی. نو یوازې چین نه بلکې هر ملک چې د افغانستان خپلواکۍ او دغه نظام ته احترام ولري، د ملک په آبادۍ کې د موږ سره همکاري کوي، موږ هغې ته د تعامل لاس ورکوو. مننه. نور پوښتنې به مخ لاله کوزه سي مهرباني. جناب اجماعین صاحب، اول خو ډېره مننه چې د یو ستر شهید کارمان پاتې و جنازې ته ولاړې د ټول افغانستان مسلمانانو په نمایندګۍ باندې. او بل تاسو کله قطر ته ولاړاست، آیا د اسرائیلو یا د امریکایانو د خوا څخه تاسو ولې د دې شهید په جنازه یا پاتې کې ګډون وکړي؟ او بل جناب اجماعین صاحب د تماس ته کمیسیون پاکله چې تاسو خپله د دې تجربه لیدلې ده چې د جمهوریت په وخت کې تاسو محبسونو ته اچولست، تاسو ګونتنامو او باګرام ته اچولست او تاسو امیر المؤمنین حق وکړل او دا حق ټول وبخښل سول. یعنی کم تماس کمیسیون چې تاسو جوړ کړی دی او د دغه د تقویه دپاره چې دا اوس 100 نفره به تقریبا زما سره په تماس کې چې موږ څنګه درسو او موږ څنګه وکولای شو د تماس د کمیسیون شمیرې دې ته وکړو. یعنې څوک وایي زه شرمېږم، څوک وایي دا طالب دی ما جنګ سره کړی، څوک څه وایي څوک څه وایي. زه وایم د دغه دپاره که نور هم دا کوي سي. او بل ډېر خلک چې زموږ سره دا اوس په خارج کې د الکوزي سره په تماس کې دي، یعنې موږ په دغه برسونه کې بحث لکو مهمه خبره ده. دوی ما په دوی ته وایي چې ته ساعت دروازه بنده کړې، اوس وایي ملا محمد حسن اخوند سره ولې څوک نه ویني. ما دا خبرې د تجربې خبرې دي. او بل دوی ته په ما وایي چې تاسو په امریکا او لندن هلته ستاسو کورنۍ هلته دي، هلته تاسو ته راغلي یاست افغانستان په خدمت کې نه. اوس دوی ما ته وایي چې د طالبانو مشرانو کورونه چیرې دي؟ آیا د کابینې وزیران ټول راغلي کابل ته، ټول راغلي افغانستان ته، که اوس هم په بهر کې دي؟ لومړی خبره خو دا چې هلته موږ په جنازه کې شرکت وکول د امریکایانو د اسرائیل له خوا نه د هیڅ قسم شي سره موږ نه یې مخ شوي. مستقیما خو به جرأت ونه کوي چې موږ ته ووایي، خو د چا په ترو کوم پیغام نه دی راغلی او نه دا جرأت کولی شي انشاءالله. او دویمه خبره چې دی د تماس د کمیسیون دوه موضوع وه. تماس کمیسیون تاسو ته معلومات شته دی چې د دغه لار نه تقریبا مولوي صاحب د 800 نه زیات کسان راغلي، زرو شاوخوا ته کسان راغلي دي چې په دې کې د وزیرانو، د پارلمان د رئیسانو، د والیانو په کچه شاخل غالبا شامل دي او ټول الحمدلله محفوظ دي. او دا خل چې راځي تاسو به زموږ میډیا تعقیبوئ، موږ همداسې کورو ته سیده نه لېږو، میدان ته د موږ تشریفات استقبال دپاره ورځي. په خپل موټر کې په عزت باندې که چېرته خپل کور یې خپل کور ته یې رسوي، یو پیاله چای زموږ ملګری ورسره څښي، بیا د رابطې نمبر ورکوي، وایي دا نمبر دی چې کله ته خدمت و. او که خپل کور یې دلته نه وي نو بیا یې هوټل ته وړي، اکثر کنټینر هوټل ته وړي. هغه تر څو پورې چې دی دلته د موږ میلمه یې مصرف یې موږ برداشت کوو، په ده مصرف نه ورولو. چې کله د میلمستیا ختمه شي خپل کور ته تل ولایت ته تل پس له هغې نه بیا ځي. د رابطې نمبر چې دی دا خو ډېر عام دی. نو مولوي صاحب دلته رابطه بیا هم اعلان کړي، په دغه ځای کې دلته به اعلان کړي چې ټولو ته ورسېږي. عام ترتیب د موږ داسې دی چې څوک راځي، انس حقاني صاحب زموږ د رابطې مسؤلیت د هغوی په غاړه دی، ذاکر مولوي صاحب د دارالانشا رئیس دی، شیخ دلاور صاحب د موږ د کمیسیون رئیس دی، بیا د کمیسیون د موږ د سیاسي معاونیت په چوکاټ کې راځي. نو د رابطې ترتیب دا دی چې هر څوک غواړي هغوی سره رابطه کوي، دوی به یو فورمه ورلیږي، هغه ښه نه پورې کېږي. هغه سلسله یې ډېره ارامه سلسله ده، مشکل پکې نشته دی. صرف د رابطې نمبر که څه مشکلات وي، هغه نمبر دپاره به تاسو ته به نمبر درکو، دوی تلویزیون ته به یې مرکو چې د نمبر عام شي چې هر څوک موږ ته رسیدګي وکوي. هېڅ چا سره موږ مشکل نه لرو، هر چا په وړاندې. ګورئ زه تاسو ته په دغه ځای کې اطمینان درکوم، ما په قصر سپیدار کې د تیرې ادارې یعنې د جمهوریت ته وخت د 7 قل اردو قمندانانو سره ما ملاقات کړی دی. نو چې د قمندان د قل اردو موږ برداشت کوو، نو یو سیاسي مخالف به څنګه برداشت نه کوو؟ هغه خو موږ سره ډز نه دی کړی، دا خو د موږ سره د ډز خلکو چې په اول لاین کې به پرته وو چې دغه سره موږ ګزاره کوو، نو موږ به بیا سیاسون څه کوو؟ څه مشکل به عاپه شوې ده؟ خلاص ده خبره، نو موږ چا سره کار نه لرو. او د کورونو په حساب باندې امیر المؤمنین صاحب چې دا دې کار ته دومره متوجه دی چې په چا خبر شي چې د چا کور داخل ته نه ده راغلی، بیا کیدای شي ورته هم وایي. زه اوس په وخت کې په چا باندې علم نه لرم چې زمونږ په کابینه کې د داسې یو څوک وي چې کور یې تر اوسه په بیرون کې. حقیقت درته وایم چې زما پر علم نشته دی، خو د امیر المؤمنین صاحب پالیسي چې ما ته معلومه ده، هغه په بیرون کې د کور استوګنې اجازه چاته نه ورکوي. دا پالیسي ما ته معلومه ده. وقفه کوتاه.
در قطر سفارت افغانستان و دفتر سیاسی امارت اسلامی هر دو فعال است. وظیفه سفارت و وظیفه دفتر سیاسی چی است؟ نو سفارت خو تاسو ته معلومات شته دی چې صرف د هغه ملک دپاره دی، ځکه خو د قطر دپاره موږ سفارت دی. نو هغه که سیاسي تعامل کوي یوازې د قطر سره یې کوي. سیاسي دفتر تاسو ته پته شته ده چې د مخکې له هغې نه چې موږ دلته له خپلواکي نه وه ترلاسه کړې، د موږ د دفتر د هغه وخت نه فعالیت را روان دی. د دنیا سره زموږ د سیاسي دفتر د پخوا نه یو روابط تعامل شته. اوس تاسو ته معلومات شته دی چې په قطر کې د داسې ملکونو سفارتونه خلاص دي چې هغه د موږ د سفارت سره تعامل نه لري، ځکه هغه موږ سره د رسمیت تعامل نه لري، خو دفتر ته راځي، د دفتر سره تعلق ساتي. نو سفارت زموږ چې دی هغه د قطر هیواد سره زموږ ډیپلوماتیک تعلق ساتي، او سیاسي دفتر زموږ د هغه سفارتونو سره چې زموږ سره رسما تعامل نه لري هغې سره خپل هغه سیاسي تعاملات ساتي. مولوی صاحب، با آنکه شما همواره با مقام‌های سازمان ملل متحد در افغانستان دیدار میکنین، چرا چوکۍ سازمان ملل متحد برای شما سپرده نمیشه؟ خبره داسې ده چې کوم شی په موږ پورې تعلق لري هغه موږ الحمدلله سرته رسولی دي. په ملل متحد کې به د افغانستان نماینده څوک وي؟ په ټول ملک باندې په ټوله جغرافیه حاکمیت سلطه د اسلامي امارت دی. خلک د موږ نه راضي دي، چې راضي راسره نه وای، خلک یې موږ ملګري نه وای، دا ناټو امریکا موږ نشو ماتولی. دا موږ په ظاهري اسبابو کې د ملت په همکارۍ باندې موږ ماته کړې ده. نو دا ملت د موږ نه راضي دی، د دوی په مرسته موږ دا حکومت کوو. چې سلطه هم د امارت ته په ټول افغانستان، ملت هم د موږ نه راضي دی. له دې نه وروسته کوم حق د ملل متحد یا د دنیا دپاره جوړیږي چې دی د ملل متحد چوکۍ داسې یو چاته ورکوي چې د افغانستان هغه سلانه دی که 15 کلن ټیکس دی هغه هم نشي جمع کولی. تو خدای نو دا د افغانستان نمایندګي کوي، راشه امارت ته یې وسپاره څومره ټیکس ده دی، امارت نه څومره اخلي، دا خو حر ملک دی. که تا په رسمیت نه ده پېژندلی، خو الحمدلله موږ دومره عواید لرو چې په خپل عوایدو خپله اردو چلوو، خپل پولیس چلوو، خپل استخبارات په چلوو. 1 میلیون نه زیات موږ خپل تنخواهخواره لرو. درست. مولوی صاحب، اگر امارت اسلامی یا افغانستان در مجموع برای سازمان ملل متحد پولش نتن و افغانستان از عضویتش از سازمان ملل برداشته شد، مسئول در تاریخ کی خواهد بود؟ زما په نظر باندې داسې نشي کولی. ملل متحد یا بل څوک دا ضرورت نشي کولی چې افغانستان د ملل متحد د عضویت نه وباسي. افغانستان داسې نه دی چې اوس پروسه کال یا سکل د ملل متحد په جمع کې ور داخل دی. افغانستان په هغه ملکونو کې دی چې د ملل متحد په لومړنیو غړو کې راځي. نو دا زما په نظر باندې په ظاهري اسبابو کې ناممکنه ده چې څوک افغانستان د ملل متحد د عضویت نه وباسي. د فاطمیون په نوم د ایران له لوري سرتیر او جذب هغه مسله ده چې هر ځل باندې بحث شوی دی. ستاسو غبرګون ورته څه دی؟ په تیر وخت کې که شوي وي هغه ځان ته خبره ده، خو زموږ د اسلامي امارت د راتګ نه وروسته په داخل د افغانستان کې هیڅ چاته اجازت نشته دی چې هغه افغانان استخدام کړي. غیر د اسلامي امارت نه دلته بل هیڅ قوت، هیڅ حرکت نشته او نه چاته اجازه شته دی. موږ هیڅ چاته اجازه نه ورکوو چې په داخل د افغانستان کې مداخله وکوي او نه خپله د چا په کورنیو چارو کې مداخله کوو. داعش از کجا میه؟ په افغانستان کې خو نشته دی. تاسو ته پته شته چې افغانستان کې دلته امریکا او ناټو او داعش په هغه وخت کې زور و. زموږ په مجاهدینو به د داعش سره چې جنګ و، نو د امریکایانو لخوا به زموږ په مجاهدینو بمبار کېدل. نو تاسو پوه شئ چې داعش چا راوستلی و. اوس خو موږ الحمدلله داعش له افغانستان نه صفه کړی دی، دلته مرکزیت نشته دی. اگر که په دنیا کې ځینې استخباراتي کړۍ به ورسره تعلق ولري، استخداموي به هغه څوک چې د افغانستان نه قرارۍ غواړي کیدای شي داعش استخدام کړي. خو الحمدلله زمونږ امنیتي ځواکونه بیدار ویښ دي، د هر دسیسې مخنیوی به انشاءالله کوي. مولوی صاحب، پلهای افغانستان در بیرون از افغانستان منجمد شده، چرا؟ زموږ خو غوښتنه همدا ده چې د افغانستان کوم حق دی، کوم روپۍ دي، څنګه چې دنیا زموږ سره د قطر د دوحې په درېیمه ناسته کې وعده کړې ده چې د افغانستان په بینک باندې به محدودیتونه دی ختموي. زموږ په افغانستان بانک باندې چې کوم محدودیتونه دي دا هم باید ختم شي. زموږ د افغانستان سرمایه باید موږ ته راکړی شي، دا زموږ حق دی. په دې باندې چې کوم بندیز چا لګولی دا ظالمانه غیر منصفانه دی. موږ د خپل حق غوښتنه کوو. 33 میلیون مردم افغانستان زیر فقر زندگی میکنن. شما برای کاهش فقر چی کردین؟ 33 میلیونه احصایه چې دا ټول فقیران دي، دا اوس چا کړې ده؟ سازمان ملل همواره گزارشات نشر کرد. اوس د افغانستان ټول څومره نفوس دی؟ 35 میلیونه یا به تقریبا 40 وي. دقیقه سرمایه به وروسته چې هغه کېږي هغه به معلومېدلی شي چې څومره شمارې ته رسېږي.
خو لیکن خبره دا ده چې د افغانستان 15 میلیونه به موږ ته سره واخلو، تقریبا 10 میلیونه خو د موږ تاسې مهاجرین دي چې په بیرون کې اوسیږي. نو ته دغه د 15 نه راکم کا، د دې نه بیا په افغانستان کې موږ تاسې الحمدلله تاجران لرو، مالدار خل لرو چې څوک په خپل زراعت باندې الحمدلله غنیان دي، څوک په خپل مالدارۍ باندې غنیان دي، څوک په تجارت باندې. د چا دومره الحمدلله یا په حکومت کې یا په شخصي کمپنیو کې تنخیه دي چې ګزارۍ ورباندې کیږي. نو دا فقر شماره زما په نظر باندې 4 چټکل لګولې ده زیاته ده، خو بیا هم به اسلامي امارت انشاءالله که شماره کمه وي که زیاته وي، خو موږ دپاره خو که یو افغان فقیر یم غم به یې خورو. اسلامي امارت به انشاءالله د فقر د کمولو دپاره لکه څنګه چې کوشش روان کړی دی کوي به یې، چې یوه پروژه دلته تطبیقیږي زموږ افغانانو ته به کار کې پیدا کیږي. ځکه خو دلته چې فقیر موږ ته وي نو چې دی موږ نه استخداموو نو بل ځای نه به موږ خل راولو. نو دا فقر کچه باندې کار روان دی، انشاءالله د وخت په تېرېدو به دا ورک کیږي. مولوي صاحب 40 میلیونه ډالره په اونۍ کې افغانستان ته راځي، د فقر د کمولو لپاره څومره اغېزمن کام دی؟ تاسو ته معلومات شته دی چې د 40 میلیونه ډالر چې راځي دا د اسلامي امارت په واک کې نه ورکول کیږي. دا دلته ملل متحد یوناما ته راځي، د یوناما لاندې چې کوم د UN مؤسسات دي د هغوی د لارې نه بیا انجوګانو ته ورکول کیږي. دا د هغوی په دفتري مصارفو او د انجوګانو د لارې نه چې کومې پروژې مخته ځي په هغې باندې مصرف کیږي، او اسلامي امارت په هغې کې هېڅ نوع مداخله نه کوي. موږ داسې نه وایو چې کار څومره شفاف دی نه دی، خو موږ په دې خاطر مداخله نه کوو چې یو څه افغانانو ته کار کې پیدا کیږي، موږ وایو د دې کار مخه نه ونیولی شي، موږ په دې خاطر مداخله نه پکې کوو. او زما په نظر باندې چې هغه څومره په صحیح طریقه مصرف کیږي د فقر په کموالي کې به دا شی رول لري. داسې راپورونه خپاره شول چې د اسلامي امارت چارواکي له بشري مرستو څخه ناوړه ګټه پورته کوي. یو ثبوت څوک مثال پیش کوی شي، د منګه د اقتصاد وزیر صاحب د انجوګانې ټولې په ده مربوط دي. یو مثال څوک پیش کولی شي چې یوه انجو جوړېدله، خو زمونږ د اقتصاد وزیر هغې خپله سهمه پکې غوښتله ورې نه کړه ځکه د انجو کار له بینه لاړ. یوه پروژه جوړېدله، زمونږ بل وزیر صاحب پکې سهمه غوښتله، هغه سهمه پکې رانغله ځکه هغه پروژه د بینه لاړه. یو ثبوت څوک پیش کولی شي؟ زما خو پر علم نشته دی. دا څرنګه کیږي چې چین د افغانستان د قانونو انحصاري کولو په لټه کې دی؟ آیا رښتیا همدا ده چې قانون انحصاري کیږي؟ په هیڅ صورت داسې نه ده. د آزادو داوطلبۍ له مخې په معدنو صنایع کې قراردادونه کیږي چې هر چا زیات هغه وګټل هغې سره قرارداد کېدلی شي. موږ د چینایانو سره قرارداد کړی، که موږ ته روسان قرارداد ته وړاندې کیږي ورسره کوي، که موږ ته ایرانیان راځي ورسره کوي، که ترکان راځي ورسره کوي، حتی که امریکایان راوړاندې شي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي، اسلامي امارت مخالف نه دی. موږ د چا اشغال نه منو. امارت به نظام به د امارت وي، خپلواکي بمبي راشه خپل مزدوران در لګي که انجنیران در لګي، افغانستان کې د کار وکړي، دغه معنی خو موږ نه یو. مننه. 3 سوال له تعالی راخلو، بیا ور خبرونه جنبندۍ ته راځو. اجازه سره مهرباني چې د اقتصادي ډګر څخه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب معاون صاحب تعالی ډیره مننه. په 3 کالو کې د دستا ناسته په د تالار کې د خپل یو لاس وړاندې ده، دینه مننه درنه کوو. او تاسو به شاید خبر یاستئ چې هر کال په تیر جمهوریت کې خو د هغوی مونږ ویلي چې جمهوریت د پاکستان سره ستونزې هم درلودلې، همه کاله د زموږ لاره بنده وه، د زموږ دهقان چې یو بورې کوټ په 4000 اخلي او نن لاره بنده ده، د زموږ هغه میوه او سبزي په کابل کې په ډېر ناچیزه بیه خرڅېږي. هر کال په دې 3 کالو کې چې د ستاسو حکومت او په دغه حکومت کې د زموږ لار یا وارې 12 ورځې 10 ورځې 10 ورځې لاره مسدودېږي، د زموږ دهقان متضرر کېږي. هیله مې تاسو نه دا ده چې آیا بدیل د پاکستان مونږ ته ایجادوئ یا مونږ د خپل سرنوشت خپله معلوم کړو؟ څه لاره لرو؟ د پاکستان سره که زموږ تاسې په ډیورنډ لاین باندې کله کله د اموالو په انتقال کې مشکلات راځي، دا سا کال نه دي مخکې راغلي، موږ ته معلومات شته دی. خو دا قسم مشکلات چې دي کله کله به راځي. اوس که داسې وایي چې زموږ پالیسي داسې وایي چې زموږ د پالیسي په نتیجه کې دا کار کېدلی، بیا به تاسې ګیله د موږ نه کولی. اوس موږ د پاکستان سره کوم ظلم کړی دی چې د هغې په عوض کې انتقام د موږ د بزګران نه واخلي. اوس د موږ د پاکستان میوه نه ده بند کړې، راځي افغانستان ته. اوس مالیه که کوم ټکس په لګوي هغه د هغوی خپل کار دی، خو منع پکې نشته ده. ښکاره افغانستان نه پاکستان ته تلل، اسلامي امارت په هغې باندې خپل ټکس زیات بند کړی نه دی. خو بیا هم زمونږ تاجرانو ته زمونږ بزګرانو ته چې کوم مشکل پیدا کړي، اسلامي امارت په خپل وخت کې پوښتنه کړې ده، بیا به هم کوي. موږ تر اوسه پورې خو امیر المؤمنین صاحب له خوا نه هدایت لا معطلوالی دی، خو کیدای شي موږ کوم سفر پاکستان ته ولرو، نو که موږ تلو د افغانانو د تاجرانو زموږ د مهاجرینو دا به د موږ د سفر مهم بخش وي انشاءالله. او تاسو ته به انشاءالله وخت درکوو، نمبر در سره واخلئ.
ذاکر مولوي صاحب ستاسو نه یو د مخکې لاین کې ناست دی دفتر رئیس دی دا هم در سره واخلئ عبدالقدیر زموږ د رابطې نمبر دی هغه هم در سره واخلئ وخت درکوو انشاءالله مننه ځاځی صاحب مهرباني تاسو سوال وکړئ خو لاند سوال وکړئ ځکه چې نورو ته هم وخت ورسېږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مولوي صاحب محترم ډېره مننه کوم چې هر وخت موږ ته وخت راکړی وخت نا وخت زمونږ هغه پوښتنې منلې دي یو خاص غوښتنه د هغه سپین ږیرو زموږ مشرانو ده متقاعدینو ده چې هغه د خپلو ځوانۍ تقریبا 30-40 کاله دغه وطن دغه بچیانو د خدمت په تړاو کې تېره کړې ده اوس تقاعد لپاره د خپلو لمسیانو خپلو زامنو ته احتیاج محتاج دي او 3 کاله کېږي تقاعد ورباندې نیول شوی دی هغوی ګڼ شمېر مشکلاتو سره لاس او مننه زما په نظر باندې د آینده دپاره خو انشاءالله دغه ستونزو نه موږ ته د ځوانان د دا سوچ نه کوي چې که موږ سپین ږیري شو بیا به موږ څه سرنوي شي دوی مشکل خو امارت الحمدلله ور حل کړی دی ځکه اسلامي امارت اوس وضع د تقاعد نه کوي د معاشات سره تقاعد یو ځای ورته ورکوي نو د آینده دپاره خو دا مشکل حل دی خو دا چې د تیرو زموږ تاسې د سپین ږیرو مامورینو پاتې دی نو اسلامي امارت به په هغې غور کړی به وي ضرور به یې کوي بیا مې وربنده کوي که په امارت بیت المال حق کېږي نو امارت به ضرور د دوی حق ورکوي انشاءالله غدر به نه ورسره کوي مننه وخت هم پای ته رسېدلی 2 پوښتنې کوو نور بیا خپرونه پای ته رسوو مولوي صاحب هم هر کله ویل کېږي چې اسلامي امارت بهرنۍ پالیسي بېطرفه پالیسي په مخ کې نیولې ده د تایوان او د اوکراین په قضیه کې اسلامي امارت بېطرفه دی یو خو د بېطرفۍ معنا دا څه شی د بېطرفۍ معنا دا ده چې موږ د دنیا د یو ملک سره داسې تعامل نشو کولی چې د هغه د تعامل لپاره د بل ملک سره موږ ځان په دښمني واچوو د هر ملک سره به زمونږ سیاست خارجه سیاست به زمونږ ناپیلی سیاست به وي او اقتصاد محوره سیاست به وي د ټولو دنیا سره حسن تعامل غواړو د چین د تایوان په موضوع کې زمونږ د اسلامي امارت پالیسي چې ده هغه د واحد چین په حق کې ده موږ د واحد چین طرفدار یو او د اوکراین د روسیې په موضوع کې زمونږ نظر دا دی چې جګړه نه د روسیې په ګټه ده نه د اوکراین په ګټه ده چې د هغوی موضوع د تفاهم د لارې نه حل شي موږ د دې طرفدار یو د اسلامي امارت د فلسطین د خلکو د دفاع لپاره اسرائیلو سره د جګړې لپاره چمتو دی اسلامي امارت د فلسطین جهاد ته حق جهاد وایي د فلسطین مسلمانان مظلوم دي مظلومان دي ظلم ورباندې کیږي تیری ورباندې کیږي بربریت ورباندې کیږي چې د اسرائیلو دغه ظلم دا غصب دا تیری موږ په کلکه غندو او پخوا هم امارت غندلی دی موږ د خپلو مجاهدینو فلسطینیانو وروڼو په حق کې یو موږ د هغوی دپاره د کامیابۍ دعا به ضرور امارت کړي موږ د دوی سیاسي حمایت کوو او موږ طرفدار د دې یو چې اسرائیل خپل ظلم په فلسطین کې پای ته ورسي موږ د یو خپلواک مستقل اسلامي دولت د فلسطین طرفدار یو د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر له تاسو څخه د کابینې محترمو غړو په تالار کې قدرمنو مېلمنو له ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ په خپرونه کې مو ګډون وکړ له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې د خپرونې لیدونکو یې تر بیا مو الله مل شه